بیا دری ورځې پس د ابو طالب د مرګ نه خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها وفات شو. نبی علیہ السلام په دې کال ته عام الحزن وي، د غمونو کال. نبی علیہ السلام په دې کال ته سوي عام الحزن، د غمونو کال، ځکه هغه تری وفات شو چې څوک به ملا ته ولاړه چا به دفاع کوله، او هغه بیبي مفات شو چې هغې به ورله تسلي ورکوله. نبي علیه السلام کافر ته تنې تنها یوازې پاتې شو. نبي علیه السلام به اکثر ژړلو او عام الحزن، دا زما د غمونو کال دی، دا زما د غمونو کال دی. کله چې خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات کېده، که نه دې سره د نبي علیه السلام ډېره زیاته مینه وه، دې سره د نبي علیه الصلوة والسلام ډېره زیاته مینه وه د خدیجه رضی الله تعالی عنها سره. یو ځل نبی علیه السلام به د دې د مرګ نه پس د دې ډېر ذکر کو، ډېر ذکر به یې کو. نو یو ورځ عائشه رضی الله تعالی عنها ته فرمایي، وایي د الله پاکه پیغمبره، په دې مخ د ځمکه جو د خدیجه نه علاوه بله ښځه نشته دی، نو ته چې بار بار هغه یادوي. نو نبی علیه الصلوة والسلام ورته وفرمایي، عائشه څنګه چې ته وي همدغه شان ده، څنګه چې ته وي همدغه شان ده، د خدیجه په شان دې بله ښځه په مخ د ځمکه نشته. پس د مرګ د خدیجه رضی الله تعالی عنها، نبی علیہ السلام به چې په کور کې څه شی پوه شو، که نه نو را به یې دې غسته په کاسه کې به دې سالن را واغستو، وایي دا د خدیجې ملګرو له غوسی. خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شوې وه، خو د هغې چې څومره ملګري وي، نبی علیہ السلام چې په کور کې به ښکلې غونته سالن پوه شو، د هغې نه به را واغست، وایي دا د خدیجې ملګرو کره غوسی. دومره ورسره نبی علیه الصلاة والسلام مینه کوله، مینه ورسره ډېره کوله. نو یو ځل عائشه رضی الله تعالی عنها ته وفرمایل، اذا الله فاك پیغمبره، زب تا ته د خدیجه نه ډیره مینه درکم، زب تا ته د خدیجه نه ډیره مینه درکم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل، وی عائشه، ستا کوم چې کله په ما باندې د پاسه لري کې خودل، ستا کوم چې کله په ما باندې خشاکونه اچول، ستا کوم چې کله زه مکه نه استلما، ما سره په دغه ټیم کې خدیجه ولاړه وه. عائشہ، ستا کوم ما سره ډیر ظلمونه کړی دي، خدیجه ما سره ډیر تکلیفونه برداشت کړی دي. نبی علیہ السلام په دې ډیر زیات مینه، ډیر زیات مینه، او دغه نبی علیہ السلام په عمر کې ډیر زیات وا، ځکه چې د دې د نبی علیہ السلام سره درېمه نکاح وه، د نبی علیہ السلام لومبۍ نکاح وه، او د خدیجه رضی الله تعالی په موجودګیره کې نبی علیہ السلام بل نکاح نه وکړي، اگر چې جایز ولو، خو د خدیجه رضی الله تعالی په موجودګیره کې نبی علیہ السلام بل نکاح نه وکړي. خدیجه رضی الله تعالی چې وفات کړي دي، باندې ډېره سخته تبه راغله، ډېره زیاته تبه پرې راغله. نبی علیہ السلام بار مسجد نبوي کې وو، د دینه د نبی علیہ السلام شپږ اولاد وو، دوه زامن او څلور لورګانې، څلور لورګانې. نو چې کله د وفات کېده، سخته تبه پرې راغله. دې د خپلې کشرۍ لور وغوښته، فاطمه رضی الله تعالی عنها، وی فاطمه ورشه بابا ته دې ووایه چې زما مور ستا صادر غواړي، زما مور ستا صادر غواړي. فاطمه رضی الله تعالی عنها بار ته راغله، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي، وای بابا زما مور وو چې ما له خپله شړۍ راکړه، خپل صادر راکړه، وایي بچی ستا مور زما په صادر څه کوي، وایي پته نشته، غواړي نو غواړي نو. نبی علیہ السلام د ځان نه خپل صادر راټول کړو، وحي ولکو، وحي ولکو. نو فاطمه رضی الله تعالی عنها چې صادر کور ته راوړو، نبی علیہ السلام پسې مورستو ورستو کور ته راغې. چې کور ته راغې، نبی علیہ الصلوۃ والسلام پسې راغې، نو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خدیجه رضی اللہ تعالی عنها ته فرمایي، وی خدیجه زما په صدر باندې څه کوي، زما په صدر باندې څه کوي؟ وی دا الله پاکه پیغمبر، زما ډیره سخته تبه ده، ډیره سخته تبه مې ده، او معلومیږي راته داسې چې په دې تبه کې زه دنیا نه ځم، نو زما دا وصیت وهره چې ستا دا صدر به زما کفني. د الله پاکه پیغمبره، ستا دا صدر به زما کفني، ما له به په دې کې کفن راکوي. زه هم عشق او محبت د ښځې د خدیجه نه زده کي، د خپل خاوند سره مینه د ښځې د خدیجه نه زده کي، د خپل خاوند سره دومره مینه ده، دومره محبت ده چې نبی علیه الصلوۃ والسلام ته فرمایي، وي د الله پاکه پیغمبره، ما له به کفن په خپل صدر کې راکوي. نبی علیه السلام د سترګو نه اوښکې روانې شوې، وي خدیجه زما صدر خو زما صدر دی، که زما د بدن دا سرمن غواړې، قسم په الله دا به درته لرې کړم، زما د بدن په سرمن کې کوم کپن غواړي چې دا درته لري کوم، زما ساده ستانه قربان. او بیا خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شو، او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورله تخپل دفن وکړو، تخپل دفن وکړو. نو چې نبی علیہ السلام داغي دفن وکړو، کنه ډیر زیات غم جنو، ډیر زیات غم جنو، اکثر به جړلو، او دا زما د غمونو کال دی، دا زما د غمونو کال دی، دا عام الحزن دی. ما نه می زما ترم جدا شو، او زمان هغه بیبیم جدا شو چې چا به ما ته تسلی راکوله. نو به هر حال په لسم کال باندې د نبی علیه الصلاة والسلام د نبوت
خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شوی ده. نو تا د نبی علیه الصلاة والسلام سیرت ته دا مې درته له سره راغستی دی. نو د شعب ابی طالب دا به تاسو په دې کتابونو کې هم ډېر زیات یاد کړی وي. دا هغه واقعه ده چې په دې کې نبی علیه الصلاة والسلام سره معاشی بایکاټ شو، معاشی بایکاټ چې په نبی علیه الصلاة والسلام باندې خوراک سکاک بند شوی و دریو کالو پورې او غم خادی ورسره خلکو پریښی وه. الله تبارک وتعالی دې موږ ته د نبی علیه الصلاة والسلام سورت او سیرت دواړه را نصیب کړي. الله دې موږ له د نبی علیه السلام سورت مبارک هم راکړي چې دا ظاهري شکل د نبی علیه السلام په شانتې جوړ کړو، او د نبی علیه السلام سیرت دې الله را نصیب کړي چې د هغه په طریقو باندې عمل وکړو. الله تبارک وتعالی دې عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.